بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جرانو دوستانو. جرانو دوستانو زمان غوستاسي نناني درس دا لكسيون فرسن يعني تسوارلسم درس دا فرسن يا دا تسوارلسو سبيل يا بخشابيغن دا سلقل كي جرانو دوستانو زمان غوستاسي نناني درس دا زناورو پا باركي دا چي يعني دا زناورو نمونا هم زدكو. اول بدا پاس خطو اي بيا چي او چه كاغاگي دلو تزروتو بيا باوغاگيو خدل دوای اردنن زی د تیره نخدم الفابت. اردنن یعنی جمله جوړې کی زی تاسو د تیره یعنی د دی چې د دی ټول زن اور ته مثلا ارتیکل هغه کی دی ارتیکل ده او تیره یعنی زن اور نخدم الفابت یعنی د الفبا په ترتیب باندې داسې جوړ کی. وس ګوري دوستانو مثلا کتاسی دلته خو ګوري د ار یو د الف با په ترتیب باندې لیکل شوی او کتاسی په کتابچه کې اچي شي کې لیکل مثلا داسې کول شي چې مثلا داسې ولیکي اول د ارتیکل او داشینه جوړ کړي هم په 15 حساب باندې خو خیا دغه الف با ده یعنی او په 15 ترتیب باندې دلته لیکل شوی دی او دا وګوري اول نه نوم لیکل شوی تاسې کول شي چې دالته ولیکي ځکه دا سم نه ده چې زه تاسې ته ولیکم دا ډیر وخت غواړي مثلا ویډیو م ډیر غټیږي او زه مثلا د لس منټه نه په یوټیوب کې د اوږدې ویډیو البته اجازه م نه لرم چې مثلا ویډیو مې چې ډیر غټه شي بیا نو هغه د لس منټه نه اخواته په هغه کې یا نه پرېږدي یا بندوي بس دغه حساب ده. دوامه خبره دلته دا ده ګورې دوستانو دلته ارتیکل دي دی ارتیکلو ته ما دلته رنګونه ورکړي دا رنګونه د چش لپاره دا ګورې دوستانو دلته البته د مثلا پسیم کې یا په څه حساب باندې یا د دې ډېر دي داس مثلا دا رنګونه دي یا د دې حساب لپاره چې د چا دا نمونه د البته دغه ارتیکل په ترتیب باندې نزده کېدل نو د دې لپاره کارټونه ورکول په سم کې نو بیا به چې کله مده معلومه مثلا په کوم ورځ باندې بچی د مثلا درس معلومه بچی راغله بیا به بیا چې وکړه اول به دا کارټونه به ورخودل ورته به چې دا د چی شي د دې ارتیکل چی شي دا مثلا د دې ارتیکل چی شي د دې نو دغه حساب لپاره تاسو د دې رنگونو سره دا د کم یو نوم تم چې مثلا رنگ کم رنگ ورکړي دغه رنگونه د دغه ارتیکل وي. او بل خبره دا زه به تاسو ته دغه نمونه یو اړ یم او معنا ته ضرورت نشه ځکه چې یی نه نو دغه شی دینو در افه در بیر دس کامیلیون در دخس در الیفانت در فروش دی گانس در هوند در ایگل در یاگوار یاگوار دی کو در لوی دی ماوس دس ناسورن در اوتا در پینگوین دی کوالی دس ری دس شاف در تیگا در اوهو در فوگل در ولف دا اکس گوره دوستانو چی شنه لری دلتا هم پا دیزای که هم چی شنه لری زای خالی دا در یک دی چیگه دی چیگه یعنی خو گوره چی لی دا ښه ګران دوستانو امیدوارم په دې درس باندې پوه شوي ډېر اسانه درسونه دي. ښه فلحال دوستانو په پاک الله باندې سپارم د راتلونکي درسه پورې د الله په امان چوس.